نو زمونږ سره اوس بل چې کوم دی هغه دی college degree college degree but not in IT چې دا ورته نشو ها یخه اوبه مې څښلې دي جماره مې په مخ باندې جام کیږي ها نو زمونږ سره چې وس دی نو کالج د چا سره چې د کالج ډیګري خو هغه په آی ټي کې نه وي او دا هغې کس دا خواهش دی چې زه آی ټي ته لاړ شم د هغو ډیګري یا په مارکیټینګ کې ده یا په فاینانس کې ده یا په هیسټري کې ده یا سم other related majors چې کوم دي فري میډیکل دی او anything not related to IT پوه شوې نو که هغه په میډیکل کې ده دلته پوه شوې که پولیس کې او که په دا بل څه شی دی فاینانس کې هسې مړه شوشابې کوم کې اورېږه ها نو ستاسو لپاره سټپ 1 چې کوم دی refer to a previous slide چې کوم دی هغې مخکې اولنۍ بله ویډیو چې کوم دا پارت 2 زما په خیال په هغې کې ما ورکړي دي کوم سرټیفیکیشن او یا په کوم ځای کې انټرنشپ تاسو کتای شي والنټیرینګ سرچ کولی شي نو هغې واپس بل پارت لاړ شئ په هغې کې به تاسو ته پته ولګي چې په کوم ځای کې خلک کتای شي یا ګوګل کې دی چیک و یو internship .com و زما په خیال هغې ته بیا لاړ شئ ستاسو لپاره به دا یي که نه چې تاسو به آنلاین کلاسونه والئ ځانه پوه شوې او د شپې او که د ورځې ناست به یې ځان به پوهه کوئ چې دا کمپیوټر دی څه شی او په کمپیوټر کې مطلب دا دی چې څومره پارټس دي او د هر یو پارټ څه مقصد دی او د کمپیوټر سره ځان ډېر نږدې کول پکار دي پوه شوې چې کله هم کمپیوټر آی ټي ته راځي ځکه چې دا ډېر زیات فنډامنټل دي چې میډیکل کې فار ایگزامپل چې تاسو اناټومي نه کړي بایولوژي کې سره سټډي کوي نو هغه څه پیدا ولا نه ورکوي ځکه چې اناټومي چې دا هغه د بنیادونه دي فاونډیشن دی د بایولوژي نو په دې سټپ 2 کې دلته ما ورکړو ګوره تاسو د هغې نه مخکې کله چې هم کلاسونه شروع کوئ انلاین نو هغه وګورئ چې یاره تاسو په کوم جاب کې چې تاسو خوښ دی او که تاسو نه دی خوښ تاسو سټیسفیکشن لیول څومره دی سرچ وکړئ په هغې باندې او تاسو په آی ټي کې تاسو څه خوښ دی په آی ټي کې دننه پوه شوې بیا چې کله تاسو ته پته ولګېدل چې ما هلکه زه خو په میډیکل کې یم خو زما میډیکل سره نه لګي زه ځکه کومه چې یا خو زمونږ کور والا ماته وایي چې میډیکل وکړه یا خو ماته وایي چې لکه ګاونډي مې ډاکټر شوی دی چې زه به هم ډاکټر کېږم دا زموږ یو ډېر کامن سوچ دی کس چې هغه د هغه مایند سیټ چې هغه د آی ټي سره یا لاړ شي میډیکل ته چې په هېڅ هم بیا نه پوهېږي یا د هغه وایس ورسا هغه ته میډیکل سره فیلډ یا آی ټي ته لاړ شي چې هم په هېڅ نه پوهېږي نو دا ډیسیژن چې دی دا ډېر انفورچونیټلی خلکو ته وروسته پته لګي کله چې د کالج نه ګراجویټ شي هغه ټایم د سړي خراب شي پیسې هم خراب شي خو اینډ اف د ډے هغه کار دی چې تاسو ریسرچ زده کړئ نو ستاسو هغه پیسې او ټایم چې په ځای باندې خیر هسې نه ځي نو تاسو ته به زه ټپس در کوم زما د ټوخی کوم نو ام سوري ما مری پته نه لګي چې ولې یاره کرونا خو نشته ځکه چې ویکسینیشن مې والی دي ان شاء الله نو ګوره تاسو چې کمپیوټر تاسو نه پوهیږئ تاسو کمپیوټر ته یو ډیر زیات ناشنا یئ او تاسو وایئ چې یاره زه خو هیکینګ زده کوم یا زه یو داسې سکیورټي میتھډ زده کوم چې زه زما نه پروفیشنل راشي نو د هغې لپاره د ټولو نه مخکې د ټولو نه سیوا د ټولو نه مخکې د ټولو نه امپورټنټ چې دی که نه هغه به د کمپیوټر پارټس زده کوئ تاسو د کمپیوټر پارټس نه زده کړي که نه نو ګوره جمپ مه وایه چې وټس اپ به څنګه هیک کېږي اورې چې دا د کمپیوټر نه درځي نو مطلب دا دی چې وروسته وټس اپ ډېر اوږدې خبرې دي نو اوس په دې کمپیوټر ته دننه موږ وردننه شو په دې کې چپس دي نیک کارډ دي نیک آی ان سی چې دی نیټورک انټرفیس کارډ به ته وایي نو دا د وای فای لپاره یې که نه دا خو خیر اوس نن سبا ډېر یو په لیپټاپ کې دا کار دی چې لیپټاپ یې که چې لیپټاپ یې دی چې په هغې کې یو غټ مدربورډ دی په هر شی په هغې کې دننه لکه امبیډډ دی پوه شوې او په مخ کې زړو ډیسکټاپو کې دا و چې هر شی به جدا جدا و نو زه تاسو کوشش وکړئ چې دا 34 د 64 بیټ چې دي په دې باندې ځان پوهه کړئ انشاءالله زه به دا کوم کلاس چې ما شروع کړی دی د دې بل دا اوږد ایډوانس کلاس چې په هغې کې به ټول دا ډسکرپشن یي انشاءالله د دې او دا اوس مدربورډ دی پوه شوې لکه دا پکې څه کوي هغه پکې زموږ لوګو نه راوځه مړو څه کوي نو دا یو کارټونش پټو ما ورکړی و خو بیا ما ریل پټو دلته ورکړو پوه شوې دا مدربورډ دی جی په دې کې زموږ سی پی یو دی انټل پروسیسر دی پکې سی ماس دی پکې دغه دا یو
سیل چې د موستلی د ټایم لپاره استعمالیږي چې دا کله تاسو راخو نو ټایم چې دا غي ټایم هغه الارم یا ټایم چې ټیمپس چې کوم دی کنه دا غي ټایم بیا به ټایم شي نو په دې کې دلته ریمز کې هو د کېږي یا به دا یا به دا غي ډیر ټایم دا دی نو ډیر ټایم وشو یاره او ټي سي پی دی بکې د انټرنیټ پروتوکولز دی بکې سیریل پورت دی بکې ډیر شي دی نو دا چې دا یو زه ریکمند کوم تاسو ته موقع میلاو شي کنه په کام ټي ای ول چې دی هغه سره A+ سرټیفیکیشن چې دی A+ سرټیفیکیشن د سی یو سرټیفیکیشن دی چې هغه صرف په کمپیوټر په هارډویر باندې فوکس کوي د A نواله ته زی پورې دا ما غسته د 2-3 کاله مسلسل پوه شوې زما په کرییر کې چې ما کوم کله هر د سینه دا سرټیفیکیشن مې غسه ما کورسونه چې به ټول به یو ریلیټډ بو نو چې کله تاسو د دې ټولز باندې پوه شئ او هر یو جدا جدا ټولز دی بیا د مدربورډ کې بسز دی پوه شوې دا هایویګان د استعمالي ګورې دا رانیزې کومې پوه شوې دا چې تاسو په دې باندې پوه شئ دا ټولز تاسو او پیژنئ کنه او ډیر آسان دی ګورې ډیر ګران نه دی ښه نو تاسو ته بیا پته ولګي چې یاره په دې کې د ویکنس کم ځای دی هغه ته بیا هیکینګ ویل کیږي بھائی چې کله د ویکنس پته ولګي دا کنه هغه ته vulnerability ویل کیږي ویکنس او هغه ویکنس لپاره چې نو هغه بیا ان شاء الله په فیچر کې تاسو ته وخیو هغه لپاره جدا ټولز دي دا هغه لپاره vulnerability چې په کوم ځای کې کچا کمپیوټر نه اپډیټ کړي نو هغه vulnerability وکي او vulnerability چې هغه راوځي هغه malicious کوډ یو شی ملوي کنه هغه په دې کمپیوټر چې بیا اٹیک وکړي نو کمپیوټر ته اکسس وشي نو مخکې د ټول نه مخکې دا د کمپیوټر انارمي ده چې د کمپیوټر نه درځي انارمي دل نه درځي نو بای مخکې سوچ مکوئ چې زوبا کله کا سایبر سکیورټي کې کار کوم یا به زه په ډیسیبل آی ټي ریلیټډ کې کار کوم خو اگین زه به د بیا ریمایند کوم چې کوشش وکړئ سایبر سکیورټي مطلب چې هر یو اپلیکیشن دا سپورټ کوي پاږي کې سکیورټي وکړي دا نه بس سایبر سکیورټي یو عام غټ اونده کې فیلډ دی پوه شوې دا یو ډومین دی نوم دی سایبر مطلب چې په انټرنیټ باندې داغي سکیورټي نو په انټرنیټ خو ډېر هر څه دی پاږي کې اپلیکیشنز دی پاږي کې موبایل ډیوایسز دی پاږي کې ایمیلز دی پاږي کې ریموټ کنیکشنز ډیسکټاپس دی پاږي کې یاره خو په میلیونو چیزونه دي او باغې میلیونه کې ګوره هر یو کس ډاکټر نشي راغلی پوه شوې پاږي یو شی باندې فوکس کې او بیا باغې کې ایکسپرټ کېږي پوه شئ چې اوس ما چې کله کوله نو ما خپل بیچلر شو پرنځای مې کوه نو ما بیچلر چې هغه په ماستر زما بیچلر چې هغه په سایبر سکیورټي کې ما کړی دی او زما ماستر چې دی هغه ما بیا فوکس په انفارمیشن سکیورټي باندې کړی دی چې انفارمیشن به سکیور کوم څنګه په انفارمیشن په ترانزیت باندې انفارمیشن په موشن کې دا یو شو انفارمیشن ان ترانزیت نه ډیټا ان ترانزیت ډیټا ات ریسک ډیټا in use data in transit مطلب کوم چې په انټرنیټ باندې خلک کمیونیکیشن کوي واتس اپ باندې میسجونه یو بل ته دا په ان ترانزیت باندې یو بل سره دا ډیټا چې په انټرنیټ باندې زی او ډیټا ان سټوریج چې کوم د ډیټا اډرس چې وته کوم وي هغه چې کوم ځای کې تاسو ډیټا سیو کړی په کمپیوټر په فولډر کې یا په موبایل کې چې هغه په ټوان تاسو سیو کړی دا سټوریج کې او ډیټا ان یوز چې کومي چې تاسو کرنټلی وس کله کې یوز کوئ او هغه په ریم باندې پروتي ریم رینډم اکسس میموري باندې هغه هغه موستلی سکیورټي دمنه کې خیر هغه شاده خلک ګوري زمانه شولډر سرفینګ کسان چرته نه کنه خو anyway دا امید کوم چې تاسو دا هیلپ درکې که نور نه او خیر موږ ته میسج وکړئ ان شاء الله څومره زمانه کوشش کیږي زه به سره هیلپ وکم خو که تاسو فیوچر جاب سکیورټي پکاري کنه نو کمپیوټر انټرنیټ کمپیوټر آی ټي چې دا کنه آی ټي کې بیا سکیورټي بای که تاسو د دنیا هر ملک ته ځئ کنه یون په پاکستان کې په پېښور لاهور د ټول ځینې کې هر میجارټي یونیورسيټیانو کې دغه شته ګورې میجرونه ښه ما ډېر کسان سره زه میلاو شوم او هغه د یونیورسيټي د تللی دي او میجارټي کسان چې دی هغه آی ټي نه ګریجویټ شوي دي میجارټي چې ما خیر میلاو شوی مسره هغه موستلی ډیولپر دي خو په میجارټي کې چې بیا نور کم دی لکه هغه به کې هم سکیورټي کوي او چا چې به کوم سکیورټي کړي دا هغه ډېر مخکې تللی دي نو I personally recommend security نو راځي چې اوس مونږ د جاب ته ورشو